دا قسم په الله باندې کوم بیگانه ابل شپه مال خو بیا نراته زمون بکری کې یو زنانا چډیر منځ گزار او دارنګ تاج گزار دا خبره زه پر اکثر بیانات کې کوم لري غریبانو له خیال ساتي ښا دا مې وایي چې موړم کنه یو هر سړی موړلې زما بچي موړلې جو هر سړی بچي موړلې دا مې وایي لگ احساس پزان کی پیدا کی دا زمون دا دین حسن دے زمون دا دین خائص دے خپل گاون کی معلومات کوئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم چی دمر سخت خبر کڑی و قسم کا والذی نفس محمد بیدیہ قسم پہ غزات چی نفس تا محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا پلاس کے دے دری کرتے قسم غوڑو ویل مومن ندے مومن ندے مومن ندے آغا سڑے چی آغا شپتی رکی پا مڑا خیرت باندی و خواہ کی گاون دی نار شپتی رکی دا مومن ندے دا سخت خبر ہے وہ دغه غریب احساس وسره یې کنه زرتا قسم په الله باندې کوم بیگانه ابل شپه مال خو بیا نه راته زمون پکری کې یو زنانا چډیر منځ گزار او دارنګ تاج گزار خزه ده خاوند یې لږ کمزور دی او بیمار دی او وسه دی محرم دی محرم د عاشوري روجې نیولې وه غریبانا خدا سے برداشت پہ کہ اللہ خود نے چھ نارش پہ تیرے ہو چادہ غاری نہ کہی زمن یہ سدر رشتہ دار نے اگے کی سکڑے اور زمن کور کے خلق ما تا قصہ اٹلا مال بیا خوب در اتر ډیر غم در اسا چھ وے زمن کو گاون کے دغه سنانا وا نداری پکور کے اکثر سنئی نو ایمنگ ولا اتفاقی طور باندې د عاشوری پر عورت باندې منگل خوراک ولے کو کوڑتا ما خام ٹیم کی نو کم هغه معشوم دومره معشوم نه غټل کو هو هغه چې وای ما ولا خوراک ور وړو دی تش دسترخان غړولې تش دسترخان نو دا زنانه اوس معشومان اوس د درې ور سناستي نو دعا کوي لاس پورته کړي د روجماتې ټیم دی ښا د روجماتې ټیم دی د دې خبره احساس وکړي ښا تاسو دا اوس دا محرم کې لاس پورته کړي دعا کوي چې ما وکتل دسترخان تش پروت دی نو خوراک ول ور وړو دل هغه زنانه ډېر خوشحاله شوه چې دا د الله فضل و چې دلته را خوراک راغی موږ دا دسترخوان غوړولې موږ ویلو چې که چا خوراک راوړ جو روژه به پې ماته کړو که چا خوراک رانه وړو جوبه به وسکو ایسته به پرې وځو ایسته به پرې وځو که چا خوراک رانه وړو خو خره چې ویل تاسو خوراک راوړ ویله تش دسترخوان غوړی په دې امید باندې چې څوک به خوراک راوړي لاس پورته کړي الله ته دعا غواړم په دغه ټیم کې او شاته خپل حل نه وایي چی منگ وگی سوال نکی دا غریب کنا تا پوست کوئی خیر دے غریب احساس لگ زان سر پیدا کئی خیر دے اسی پا ایمان یوی وی ستاخ پل اکور والا دا ستاخ پل والا والا تنکی تنکی بچی دی چی اگر تا قشان تا نارو دی شید ستا پڑا سا تیری گی در بل بچی دا دی احساس تا سا پیدا کی گی دا دی غم تا سا پیدا کی گی قسم پا اللہ چی مالا بیا خوب نرا تر دیر تیم پوری دې غریبانو باندې به نور څومره ټیم تیر شوی دا خو اوس موږ ته معلومه شوه دې به څومره لارې شپې تیرې کړې لارز مې دا کاوه زمارو چې پټ یو نیک عمل کوي نو د غریبانو کله خیال ساتي.